سلام زموږ د نن شپې خبرې ساعت ښه راغلی په سر کې پام وکړئ د ورځې د مهمو خبرونو سر ټکو ته په جرمني کې د افغانستان په اړه یوه نړیواله غونډه جوړیږي ولسي جرګه یو ځل بیا د خپل رئیس په ټاکلو کې پاتې راغله او اخوان المسلمین غورځنګ د مصر له حکومت سره د خبرو لپاره چمتو شوی دی. فضل امیمه او سمپام کړی بشپړ خبرونه ته فکر شوی دی چې د روان میلادي کال تر پایه پورې په جرمني کې د افغانستان په اړه یو نړیواله ناسته جوړه شي. ولسمشر ماڼۍ د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي چې ولسمشر کرزي د مونیخ د امنیتي غونډې په درشل کې د دې ناستې په اړه د جرمني له لومړي وزیر سره هوکړه کړې ده. افغان ځواکونو ته د امنیتي چارو سپارل او د دغو ځواکونو د وړتیاو لوړول هغه ټیکې دي چې په دې غونډه کې به پرې خبرې وشي. ولسمشر کرزی د مونیخ په غونډه کې په 2014 میلادي کال کې افغان پوځیانو ته د امنیتي مسؤلیت پر سپارلو ټینګار وکړ. ښاغلی کرزی له نړیوالې ټولنې غواړي چې له افغانستان سره د ملکي خدمتونو او ښې حکومتدارۍ په برخه کې مرسته وکړي. موږ په 2014 میلادي کال کې افغان پوځیانو ته د امنیتي مسؤلیت د سپارلو په اړه موافق یو. د ملکي خدمتونو سیستم او د لوړو زده کړو په برخه کې پانګونه باید نوې بڼه خپله کړي. زه له هغو ټولو هیوادونو غواړم چې له افغانستان سره مرسته کوي چې د ملکي خدمتونو د جوړښت او ښې حکومتدارۍ په برخه کې له موږ سره همکاري وکړي تر څو افغانستان یو اغېزمن کارنده او مدرن ملکي سیستم ولري. Political a task that I'm engaged in rather every week in our cabinet meetings. له بلې خوا ولسمشر کرزي د نړیوالې ټولنې تر څنګ پر یو آرام او باثبات افغانستان ټینګار وکړ. د دې چارې در کول زموږ د همکارانو له نظره قربانیو او لګښتونو ته اړتیا لري، خو سفر تر اوسه پاتې دی چې اسانه به نه وي او په دې لاره کې یو لړ ګامونه پورته کوو. پرته له شکه به موږ خپلې موخې ته ورسېږو. په دې برخه کې زموږ موخه یو باثباته د آرام او د ښې حکومتدارۍ لرونکی افغانستان لپاره دی چې وکولی شي د نړیوالې ټولنې تر څنګ یو ښه همکار وي. له بلې خوا د برېټانیې لومړي وزیر افغان پوځیانو ته د امنیتي مسؤلیت د سپارلو پروګرام ملاتړ کړی او وایي هیواد به یې له 2014 میلادي کال وروسته هم له افغانستان سره ژمن وي. له بلې خوا ولسمشر کرزي د جرمني له لومړي وزیر سره په کتنه کې له نوموړي وغوښتل چې د دې هیواد سوداګر په افغانستان کې د طبي سرچینو او قانونو په برخو کې پانګونه وکړي. له بلې خوا ولسمشر کرزي او د جرمني لومړي وزیر د روان میلادي کال په پای کې په جرمني کې د افغانستان په اړه د یو نړیوالې غونډې د جوړېدو په اړه موافقه وکړه. له بلې خوا روسیه په افغانستان کې له 2014 کال وروسته هم د ایساف ځواکونو د شتون غوښتنه کوي. د روسیې د لومړي وزیر مرستیال وایي له افغانستانه د ایساف ځواکونو احتمالي وتل د روسیې په وړاندې د ګواښ موضوع مطرح کوي او ښایي چې حالات د اوس په پرتله خراب شي. نوموړی زیاتوي چې روسیه د افغانستان په شمال کې د ترهګرو د فعالیتونو په اړه هم اندېښنه لري. په دې ناسته کې د بېلابېلو هېوادونو 350 تنه مشران او د امنیتي او دفاعي چارو مسؤلینو ګډون کړی. د ولسی جرګې اداري پلاوی یو ځل بیا پریکړه وکړه چې د جرګې د ریاست د ترلاسه کولو لپاره باید نور کسان ځانونه ونوموي. د جرګې لنډمهاله رئیس وایي چې اساس یې یوه ورځ وخت لري تو د ځان لپاره کمپاین وکړي. نوموړی وایي چې کیدای شي نوې څېرې هم پوره رایې ترلاسه نه کړي چې له دې مخې د جرګې په کورنیو اصولو کې به بدلونونه راشي. د ولسی جرګې د نن ورځې غونډه له اعتراضونو او د دې شورا د موقت رئیس له استعفا سره یو ځای وه، خو د ولسی جرګې د رئیس استعفا د استازو لخوا ونه منل شوه. له بله خو د ولسی جرګې یو شمېر غړي د دې شورا د رئیس د ټاکلو په وړاندې اوسني خنډونه د ولسی جرګې په کار کې د بهرنیو لاسوهنو له امله ګڼي. یو شمېر کابل ښاریان وایي دوی له ولسی جرګې ډېرې تمې لرلې، خو دغه شورا تر اوسه په دې نه ده توانېدلې چې یو دایمي رئیس وټاکي. تفرقه بندی شد در بین نشان و مو خاطر یا یک رئیس خود انتخاب کردن نمیتانن. مونگ دیخ پلو مشرانو نه دیسپنگیرو نه دیر نه آمیده یو پالمان هم میفهم بی نتیجه است کلش باز و نمو عبر قدرت ها گرفته در دست خود.
لا بل خو د ولسی جرګې پخوانی رئیس محمد یونس قانونی د جرګې د نوی رئیس د ټاکلو په اړه لا عبدرب رسول سیف سره د هغه جوړ جړای په کله کړه دی ویم میخوایم برای همه شما بگویم که این شایعه مثل صد شایعه و تبلیغات دیگر نادرست است. دوستا و عزیزای ما و هموطنان عزیز ما متوجه به این حقیقت باشند. د ولسی جرګې موقت رئیس وای خای چې د شورا د داخلي دندو په اصول کې بدلون رامنځته شیم. شاخص های شناخته شده به سطح مملکت ملی مثل قانونی سه جناب استاد سه کن نرم پورا نکرد. ما شخصا این تو فکر میکنیم که چی رای نه هم پورا نکنه. بالاخره مجبور خواستیم که ما تعدیل در اصول وظایف داخلی بیاریم. دا په داس حال کې چې د پارلمان له پرانستل کېدو نه ورځې تیریږي، خو تر اوسه دغه استازي په دې نه دي توانېدلي چې د ولسي جرګې رئیس وټاکي. د هرات ولایت د یو شمېر ولسوالیو اوسېدونکي وایي چې په سیمو کې د سیلابونو د راوتلو له امله کابو 3000 کورونه له منځه تللي دي، خو له طبیعي پېښو سره د مبارزې رئیس وایي چې په هرات ولایت کې د راوتلو سیلابونو له امله 300 کورونه او په فراه ولایت کې کابو 150 کورونه له منځه تللي دي. دغې ادارې رئیس په سالنګونو کې له ځانګړو تیاریو څخه هم خبر ورکوي. د طبیعي پیښو په وړاندې د چمتووالي د ادارې رئیس وایي په هرات او فراه ولایتونو کې له زرو زیاتو کورنیو سره د مرستې رسولو لپاره چمتووالی لري او همداراز له سیل او ځپلو سره لومړنۍ مرستې شوي دي. ولایت هرات نسبت به ولایت فراه زیاتر ولسوالی تقریبا د حدود 8-9 ولسوالیش اینا آسیب پذیر شده و د هر ولسوالی بین 20-40 خانه تخریب شده و همچنان بعضی از آنها چه مواشی خود از دست دادن. هرات ولایت یو شمېر ولسوالۍ اوسېدونکي وایي سیل او ځپلې کورنۍ لومړنیو مرستو ته اړتیا لري او ډېر خلک بې کوره شوي دي. سیل خیل و ماده کمک گندم برنج هر شی احتیاجی هر شی داره. یک کورنا از بین بابا 6 نفر ته بود، از بین بابا نفره وزیر خونه هست خیلی نفره کشته شده. لابل خاخ غلای کاکر په سالنګونو کې د ځنګړو تابعیو خبره کوي. په سالنګ جنوبی و سالنګ شمالی در اوجه اهتمامات گرفته شده، خصوصا در عمو مناطقی که بسیار خطرناک است و احتمال برف کوچ و طوفان شدید برف میشه، در اوجه خانه‌های امن ساخته شده که ظرفیت تمام خانه‌های امنش بیشتر از 250 نفر در یک وقت میتونن از مسافرین اینا در اتاقهای گرم با داشتن مواد غذایی و با داشتن فرش و لحاف و کمپل اینا نگاه کنن. نموره زیاتوی لبیلابیل ولایتونو چخه دوی تا دی ولایتی کمیتو لخوا هر اوراز دی طبیعی پیخو پارا ریپورتونه رسیگیم. پا کندهار ولایت که دی بی نمبر پلیت موترونو او پخار که دی پارکینگ نشتواله ی حقستون زیدی چه گنج شمیر خلق ورسخه شکایت کیوی. دغه ولایت یو شمېر اوسېدونکي د ټرافیکو له مدیریت څخه غواړي چې د موټرونو د درولو لپاره باید ورته ځانګړي ځایونه جوړ کړي. په دې اړه له کندهار ولایت څخه زموږ د خبریال غلام محمد معصومي دغه رپورټ ته پاملرنه وکړي. د کندهار ولایت ګڼ شمېر خلک د ترافیکو څخه شکایت لري او وایي چې په سړکونو باندې بې ځایه موټران پارک شوي دي او پر دغه لویه لاره باندې تګ راتګ و خلکو لپاره ډېر ستونزمن شوی دی. پارکینګ لپاره ځای ورکوئ چې باید دی مناسب ځای ورکوئ چې بېخي موږ په سهار کې دلته هېڅ ځای نه لرو. دا موټران ټول په سړکونو ولاړ دي، لارې بندې دي، پیدل خلکو ته هم تکلیف دی. پارکینګ جوړ کړه، هر مارکیټ یک پارکینګ داشته باشه، راه خالي باشه، حکومت ترافیکو را بگیره که چوکار ترافیکو نمانه که راه بخور مردم آرام زندگی کنه. خود کندهار ولایت د ترافیکو مدیر ډګروال احمدالله خان بیا د خلکو ستونزه پر ځای بولي او وایي چې د کندهار ښار باید دغه څلور بازارې منډی سي. مشکلات تاسې ګورئ چې موږ هغه مرکزي ساحه ده، ټول مارکیټونه ټول دوکانونه په هغه ساحه کې دي، هلته موږ پارکینونه نه لرو. د یادونې وړ ده چې د کندهار په ولایت کې د نمبر پلیټه موټران او ټول شور لرونکي موټران هغه یو لویه بله ننګونه ده چې دا مهال پولیس او ترافیکو سره لاسو ګرېوان دي. غلام محمد معصومي، فلو نیوز، کندهار. د کابل ولایت د شکردرې ولسوالۍ پولیس د داسې یوې ډلې له پېژندلو خبر ورکوي چې په یو شمېر وژنو او غلاو کې لاس لري. د امنیتي چارواکو په وینا دوی د دغې ډلې یو غړی په داسې حال کې نیولی دی چې یو تن یې ټپي کړی و او غوښتل یې وویژني. پولیس د هغه ځوان له موندلو وروسته چې د دې ډلې لخوا ټپیان شوي و توانېدل چې په لنډه موده کې د نوموړي ډلې دوه نور غړي هم پیدا کړي. د تا په تلاش هستیم که فاعل دومي یا شریک جرمي یا زوره که به نام صبرالله نام داره دزگیر کنیم. ویل کیږي دغو کسانو غوښتل د نوموړي ځوان په وژلو سره د هغه موټر له ځان سره بوزي چې په دې وروستیو کې په شکردرې سیمه کې دا کار مخینه هم لري.
در روزی موتر آواز کرد تا شد باز گیرش کرد باز کرد ضرب چوکو زدش خب اوجا کتم دسمال باز خفک در بین چهار ناختش. بنابر عملکرد جرمی فعلیش و شیوه اسلوب جرمی را که ما مطالعه کردیم و جوارساری که زیبر سامده احتمال زی میره که بمی قسم چندین عمل کرده جرمی سرقت ارادجات هم بساب یا انجام داده باشند با گروپ خود و جوارساری از یا خود نزدن باقی مانده باشند. او مسکین همینجا صوب کرد بسیار مشکل ایره میکشن از شاب و پلیس کماندانی امنی شکر داره یا داخل تماس میشن پسیر در کابل انتقال دادن به امیر جنسی د شکرداری ولسوالی چې د کابل ولایت له امن سیمو څخه ګڼل کیږي ډیر لږ دغه راست کې پکې لیدل کیږي. په پروان ولایت کې د دولت وسلوال مخالفین فزیکی شتوالی نه لري. د نموړي ولایت ولی عبدالبصیر سالنګي وایي چې که خلک له دولت سره مرسته وکړي وسلوال مخالفین نشي کولی په دې ولایت کې ځای پر ځای شي. د دې تر څنګ نوموړی وایي چې په سالنګونو کې د طبیعي پیښو لپاره پوره تیاری نیول شوی دی. که څه هم د پروان ولایت په ځینو برخو کې د امنیتي وضعیت د خرابېدو په اړه اندېښنې موجودې دي د پروان والي په دې ولایت کې د امنیتي تابعیو خبره کوي او وایي د دولت مخالف وسلوال په نوموړي ولایت کې د فعالیتونو لپاره هیڅ ځای نه لري. از لحاظ امنیت انشالله ما بخشتان وعده میکنیم که هیچ نوع مشکلاتی ما نداریم. کدام حوادث بسیار کوچکی را که رخ میده یا حوادث کوچک در مرکز هم رخ میده و معنا این نیست. حضور فیزیکی دشمن در پروان نداره. په سالنګ کې د وسایلو او مسافرو لپاره د مناسب ځای نشتوالی تل د خلکو له نیوکو سره مخامخ دی. د پروان والي که څه په سالنګونو کې د لازم چمتووالي خبر ورکوي خو وایي د سالنګ کاري ډله لا زیاتو وسایلو ته اړتیا لري. ښاغلی سالنګي زیاتوي په اوسني وخت کې د سالنګ په سویلي برخو کې د مسافرو لپاره اته لویې کوټې او یو کلینک جوړ شوی دی. هیڅ نوع مشکلات ما در قسمت نه باسازی داریم و نه در قسمت معارف داریم و نه در بخش های زراعت داریم. کار برای فعلا به شکل نرمال پیش میره. در بخش انرژی و آب کارهای برای فعلا است که تقریبا 34 پروژه از بخش انرژی و آب برای فعلا در جاهای مختلف ولایت پروان زیر کار است. د پروان والی په نوموړي ولایت کې د بیا رغونې او کرنې په برخه کې د مرستو چارې ښې ګڼي او وایي په تیر کال کې 12 ښوونځي د دې ولایت په بیلابیلو سیمو کې جوړ شوي دي او په اوسني وخت کې 250 نور ښوونځي هم د جوړېدو په حال کې دي.